شو زه دې چې مړې دې اوسې نه بيزي توري اوس دې ملک نه روان کړې ورو دې زه وړم پاکستان ته او دې زه وړم افغانستان ته او دې وړم انډیا ته او دې وړم بنگلاديش ته وري سي چل دې ملک اته کوم ته یو عربي خبره عمر من کول وي د دوی د لاسه د دوی د لاسه مردخانه کې زه نشته چې موږ به کې مړې کې ځکه چې دوی مړې پراته دي خخینه وي موږ یې لګو او جازونه بندې د ټولې دنیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کستے ہوئے اعلان کا چمڑی واپس کئی پم پدر زینو کی بخخی کی کم زینو کی چوہ جلے شیوی دا مسئلی زمانگ ندی چی خل کے منگ تا پمنگ راو تا پیجا دا جیوی دے و بیانو علی حدیثو پا کسا سر ہوئی اس دینا بعد حدیث تا و عن جابر رضی اللہ عن جابر رضی اللہ عنو او دا حدیث دا زمانگ پختنو دا پارا دیر اہم دے جابر وی جابر پی جنے کیا خاصیت تھی لاری پو خود کی شہید شیو نو سو خوین دیو تو پاتی شیو نو استاد پیر سر اللہ ڈاری خبری کری دیر حدیث سنے تھی نقل دی دکھ خبر رد رات کو بلا قرض پی دیر ہوا تو پلار طرف نہ پاتی شیو جابر وی چی لما کان یوم احد اکد احد خبر اکی وی کل چی دو احد رزو جاعت عمتی زما ترور را کلیو ترور دا پلار سنم دی عبداللہ عبداللہ بن عمر بن حرام رضی اللہ عنہ نو دری ترور نم دی فاطمہ بنت عمر بن حرام دا فاطمہ دو احد پو رز را کلیو بأبي لتدفنه في مقابرنا ويدار له زما بلاري زما د بلاره جنازه اگر اوچت کړه مړ اوچت کو وجده بم خخ کو بخپل مقبره وک یی دې ستو کړي روري چرته وړو خپل مقبره ته بقی ته وړو مدینه ته اوس ګور د وحدو د بقی بمسکی اس فاصله نشته اوس کو بالکل کم شي دا وخت کله ډیره به حساب یې اوس کو یو منټ یې پنځه منټ د مسیح نبوي نه دغه پوری لګي او هو ده پوری نو دا ترور را له موږ به د خپل ورور ویس فنادى منادي رسول الله صلى الله عليه وسلم د پیغمبر صلی الله عليه وسلم طرف نه یو کس आवाज وکړو ردوا القتلى الى مضاجعهم شهيدان او وجل شوي دا واپس کی خپل زینو ته دا حدیث امام احمد امام ترمیزی امام ابو داود امام نسائی امام دارمی دا ټول راوړي دا مسئلی زمونږ نه دی چې خلک موږ ته په موږ راوته پیجا دا جیوی دی و بیانو علی حدیثو په کیسه سره وویست دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث ده او څومره صفحه حدیث ته دی وضاحت ته ضرورت هم نشي زه شرحه وکړم په دغه نږدې ځي کې خپل ورور وړو بقی کی خخول دپا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کستو اعلانو کا چمڑی واپس کئی پم پدر زینو کی بخخی کم زینو کی چو جلے شیوی نبی اوڑی واپس ہی رو نو دین دا مسئلہ چی مڑے بغیر زورتا بل جی توڑے نہیں پکار او زورت سے دے لکہ دا کافرانو پا ملکے یو سڑے مر شو او دا مسلمانانو دا مقبرو بکی سا احتمام نشتی و عزتی نشتی و یا دیس علاقہ کی جی تیری گی چی دا قبر بسو قرآن کی بے حرمتی بو کی دا دی مڑی یا دیس مقبرو دا چی اگر دا غلاب از مکہ جوڑا شوی دا دا ویچی زدہ پل مڑے پا دی از مکہ کی نکھا خوم دا خو دا غلاب از مکہ دا صحیح دا دین علاوہ سو زردے چھتا مڑے دے اوزی نبازی توڑے اوز دی ملک نے روان کھڑے رو رہے دے زوڑم پاکستان تھے او دے زوڑم افغانستان تھے او دے وڑم انڈیا تھے او دے وڑم بنگلہ دیش تھے اولے سی چل دے دے ملک دلتا دا قبروں نے عزت نہیں کی دلتا جسم رو عزت کی دن رزم پہ ملکی نہیں کی دلتا تورش مقبری ہوئی رہا
کم دیوالونه چې دي چاپېره کړي، نوکران پې ولاړي، حکومت ولا تنخواګانې ورکوي، هلته اوسیږي مقبرې سره خوا کې، کیمرې لګېدلي مقبرې ته ګیر چاپېره دیوال، کیمرې مقبرې ته چې د کیمرې لګېدلي، دلته مقبرې ته کیمرې لګېدلي. دې ځینه به دی مړی روالي نو روان کړی به وي، نو دا د دې مړي سره محبت هم نه وي چې دا داسې مهین دی په ده باندې. دی خپله پښتو کوي، بس خپله غم خادي په کوي، نور دې مړي سره کار هم نشتي، که دی په عذابېږي، که دی ډېر وخت چې دی نو په تلاجي کې پروت وي، هغې سره خرابېږي، بدن یې شین شي او په بد حل شي غریب، نه نه دې سره هېڅ کار نشتي. خو چې خلک وایي چې دی سو نر پښتن سړی وګوره خپل مړی راوړ، بس اوس مړی که په هر حال ورسېد خو ورسېد، د لیدو وي نه په تابوت کې بنه و شیشه کیسې به داسې ورښکاره شي او خبره ختمه شي. نو بعض به داسې له دینداري داویم شروع کړي او چې قرآن او حدیث او قرآن او حدیث، او چې خپل مړی راشي بیا به دم روان کړی. عجیب زمونږ والده او زمونږ ورور خو پوهیږي که نه پوهیږي، که د دین ته به نور پوهکې، خپل کور ول به نه پوهکې، د بعضو له دین یعنی په نورو باندې پیرزو دی، بس خپل ځان له نه. او یره چې شریعت وی او شریعت، ته دا پرېږدي چې حکومت شریعت نافذي او که نه نافذي، تا په ځان نافذ کړی ته پرېږده، د حکومت پورې بنکاتې، حکومت پرېږده، ځه تا نافذ کړی شریعت، ستا کور کې دننه ټي وي شتي، ته درې کولی شي، ته د خپل کور نه ډیش ختمولی شي، ته په خپلو زنانو باندې شرعي پړده لازمولی شي، ته خپلو بچو باندې ګیرې پرېښودی شي، څه دا سندرې مندرې ډمتوب دا په کور کې بندولی شي، نور ناروا کارونه کور کې بندولی شي، که نه صرف په خوله دي دا ټکی پروت شریعت زهار او قربان، ته شروع که د ځان نه. هر یو چې شروع د ځان نه وکړي په خپله شریعت راغی، سم خیال دی؟ خو نه دی وویي چې نه نه یار بس شریعت نو شریعت، شریعت دی ته نافذ کړه، شریعت دی آنگه کارونه چی بیسته ده وستن بحر دی شریعت که اللہ که تا پوست که ده مشران نتا نینا که نو دی بازو ده پار ده دین نور آنگه مسئله بشورو که و کتا و برای چی خپل مده رای شی بینا، نو ده خپل مور پوک که ده پلار دی پوک، ده رور دی پوک، ده خز دی پوک، ده بچه دی پوک که نه، چی ده دین مسئله ده سه زورت ته چی تم مده ده مسلمان و ده ملکون نوڑی او دیسه ده مسلمان و ده ملکون نه چی اگه ده توحید زمکه ده، التا شرکیات نشتی، التا بدعات و خرافات نشتی، التا مقبری پا آمن و آمن کی دیزی نتا مڑی رو جد کرده اوڑی بیدا کمی پیسی جی تب دی مڑی لگه دار دی مڑی طرف نصدقه که کنه نرشه وی لگو نا بچه نصدقه که اینو پوشه جی دی بی خپل اگم خادی که پی دی مڑی بانده نور بکی سکار نشت اگم اکثر دا تنظیمون و منظیمون التا خلکو جو کردی دا پیسی روزی اگه تپراتی نو د دې حدیث نه خو بل څه شتي چې بیان یې کړو نور څه دلیل هم پکار دی ښکاره واضح خبره ده او زیش لوری دی که نه احد او مدینه خوا کې زی دی خوا کې زی دی او پیغمبر صلی الله علیه وسلم مړي واپس کړي نو کله چې د کرونا هغه وخت خو خلک پکې مړه شوي وو ډېرو دا خلکو چیغې وویل وایي جازونه نشتي او مړي نه ځي او پلانه ګوره مسله تا جوړه کړې ده ته ښخ که په هغه ملک کې به کوم کې چې مړله هېڅ مسله نشتي خو تا جاخه جوړه کړې ده اوس ټوله دنیا کې جازونه بندي نو ستا دپاره کولو کې خاص زه په هغه ورځو کې تلی وم یو ادارې ته نو پکې دا پښتانه ډېر شی ولاړ وو هلته که ما ته وایي هغه عربی خبره مبره مونږ کوله وایي د دوی د لاسه د دوی د لاسه مردخانه کې ځای نشتي چې مونږ پکې مړی کېږي ځکه چې دوی مړي پراته دي ښخی یې نه وایي مونږ یې لیږو او جازونه بندي د ټولې دنیا
نو بل مسلمان ته بکې موقع نه ملاویږي. دا ویې دا او ډېر شی ناست وي دا یې ناست کېده. دوی ته موږ وایو چې دلته یې خخ کوي دلته یې خخ کوي، خو دا د مسلمانانو ملک ته خخې کوي که نه څه به کوي. وایي دوی چې نه بس دغه مړي پراته دي دلته ناست دي ځي راځي هره ورځ څه به کېږي او څه به نه کېږي، څه به کېږي جازونه بند دي. نو دا صرف خپل مړي ته تکلیف ورکول نه دي، نور مسلمانانو مړو له هم تکلیف، هغوی ته موقع نه ملاوي. غریبانان د خلکو دا مړي ولې پراته وو په کورونو کې په ورځو کې؟ خو دي دلاسه پراته وو چې یاران وایي چې موږ خپل مړي ملک ته لېږو، موږ خو دلته نه خښو. نو هغې دلاسه نور مسلمانانو ته موقع نه ملاوي. جهالت ډېر بد شی دی، جهالت نه دی سراسر نقصان دی. جهالت جهالت سراسر نقصان دی. د یو سړي مړی وشي نن وشو سبا ښکلی تازه روانه او زه مقبره کې خښ کوه او ښه ښکلي جنازه پې وکړه او بس دعاګانې ورته کوه. نو د حدیث ښه واضح دی.